په پیټي ای هغه خلکو ملاتړ لاله چې د کی سوکسان او سو پختانه د سې دي چې هغه د پیټي ای نه نزي نو خبرونه مخ ته را لې چې اسد کیسر او پریس خاطر چې د هغه استعفا ورکړه او د پیټي ای نه ختم شو د هغوی استعفا ورکړه د پیټي ای نه دا حقیقت سره ټول حقیقت د شرکتو ما په دې کې بیا د خان څخه بیان راغله ده هغه په کیسه خبرې کړې دي خو دې نومخې د اسد کیسر او د پرسخټک سپ کم بیان دی هغه مخې تر اغلې دي اسد کیسر هم استعفا ور کړا او پرسخټک هم استعفا ور کړا او بیا دا غوونه په سیدي خان سپ چې دینو او بیا ټوئیټر مکړه دا غیباني ویډیو لنک باندې وړاندې کړلې دي چې دا کم استعفا شي دی ور کړا نو دا چې دینو دی مونږ یو کمیټي جوړه کړو د فوج سره چې کوم اختلافات روان دي دغه اختلافات د لورکور لپاره مونږ بیا یو کمیټي جوړه کاي چې و کسانو دغه دوه کسانم په کې و اسد کیسر او پر سوټک باندې دا دوه کسان په کې شاملو نو هغه دی اوغستل چې مونږ تاسو سره مذاکرات وکینو دي ته لیدي د خان سیف داخلي ویناد چې دی کله کین اصله گیتا نو دی په کبځکي واغسته او په قبضه کې واغسته او دې গ্রেফতার کړو او دې تبې درې حقو لپاره دا, دا مطالبه وړاندې کړه چې تاسو به پاټي پرې دي نو د خان صاحب داخلي وینا دا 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 ده چې دا په زور زبردستي د پاټې نه وستلې شي وي او عدالت چې دی نو داږي د خبرسټک سابو د فرانس کانفرنس سره غي او پای کې صفاو ویل شو چې منګه پاټي پرې دي او باقي چې د مونږه او د پارٹی د دوه نه استعفا ورکو او د پارتي نه می استعفا ورکو او د دوه د خان سی بنا چې دا د ساجي بغون دی ډیرو خلکو بداوې چې پښتون چې په کم په پیټي کی دین او هغه اوسه پر استعفا نه پکې چانه ورکړي او نه وګور کی چې دا سی پکې مور سعید م یادې دو وسد کیسر م یادې دو پر سټک م یادې دو داسې دنیا کسان پکېم پیګانې ویني ګان پکې ټولیا دیدل چې دیوب کې بیا استفانو ور کوي خوغه پکې نن پکې دغه مخ خطراله او دغه خبره مخ ته جوړه شو باقي مخ کې ګورو چې سکیږي وختن په وختن به متاثر د خبره شریکو د ویډیو سره شریکې ټول ملګرو ته ورسي چې خبر څنګه دی